بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو قدرمنو کتونکو د ایوی ټی خبر په پروګرام خیر خبر د پیښور کې د پیښور سټوډیوز نه ز امین مشاله مشال او زما ملګری قربانا تو بادشاہ ستاسو په درانه خدمت کې حاضر دی. زما یقین دی چې ستاسو درې وڼه ورځې به ډېرې زیاتې خطیرې شوې وي. که څنګه توبه؟ بلکل ډیر خکلی به تیر شوی. دغه هم دوی نه تمه لرو وی دا ځلې اختر به سره یو ځای وي او کلي ته په شپو دې راولم جانانه. نو لکه زما چې څونه یقین دی تاسو جوړ دغه اختر ټول په کلي کې تیر کړ. ټول په کلي کې تیر شوی دی. کتونکو بیا په دغه کې چې زمونږ دغه د قربانو کومه سلسله وه د ورکړې راکړې د تګ راتګ هغه پکې ډېر زیات خوندونه شو. تو به چېرته تللی یې چا کړه؟ بلکل زه اوس هم د بهر نه راغلم. زما اختر اوسه پورې و. ها ها نو چا کړه تللی وې؟ زه نیا کړه لاړم او بس کلی کې چې خوشا کوم خپل خپلوان دی غیا کړم. ښه زمونږ چې بیا زمونږ کوم کتونکي دي د هغوی سره زمونږ چې کله ملاقات کېږي ډېر زیاته مینه مونږ راکوي. خو هغوی بیا زمونږ نه یو پوښتنه هم کوي که نه چېرې مونږ اختر کې اکثر وخت مونږ سره داسې وشي چې هغه طرفګنۍ بیا هغه خلک چې زمونږ نه لرې وي نو مونږ خو صرف ورسره ورکړه راکړه وکړو اختر مبارکي ورسره وکړو خو د هغوی سره بیا وروسته هغه تعلقات نه ساتو. نو دا به غوږو کې نه بیا نه دي ساتل پکار. بلکل دغه نه دي ساتل پکار. او ما په شروع کې چې اختر ورځ څنګه شو نو ماته داسې ولګېده چې څو خلک ما نه خفه دي ځکه چې تپوس پوښتنه یې نه کوله. نو ما کور کې اول دا وویل ما یې په دې اختر کې دښمنان هم یو بل ته غاړه ورکوي که نه نو ماته وایي چې او نو ماته هم چې کوم مرور دي نو هغه به مونږ پخلا کړو. نو ماته بلکل نه دا ګټه مې پکې کړې ده. ښه خبرې تلې خو به تاسو سره مې دا راته ووایه چې خبرونه در سره نن څومره دي د خیر خبرونه خو به ته کوشش کې ځان سره راوړې؟ وایي زه یو مینه بې حسابه ورکوم او نور زه جانانه د هر څه شي حساب ساتم. ما ته نن حساب نه دی معلوم. ښه نن چې دی نو زمونږ سره خبرونه هم شته دي په هغې باندې به خبرې تلون کېږي. را سره خوندور یو رپورټ هم دی هغه به هم تاسو ته وړاندې کېږي. خو تاسو ته دی دا هم یادوي چې زمونږ د اختر دا درې ورځې چې کوم پروګرام دی دا نیمه ګنټه دی تاسو سره به د اوو نیمو بجو پورې مخامختیا کېږي او بیا د سبا نه به زمون چې کوم د خیر خبر خبرونه ده نو دا به تاسو یو ګنټه ګوره د اوو نه تر اتو بجو پورې. زمونږ سره روزه نو په دغه سټوډیوز کې یو میلمه ناستې کې نن را سره تیمور جان ناستې کې زما پروډوسر صاحب ماته وایي چې هغه په ټی جی باندې هم ډېر زیات یادیږي. دوی چې دی نو رینون ماډل دی بلهاشي کمرشلز کې کار کړی دی او شارټ فلمز کې هم د دوی خپل یو تجربه ده په هغې کې هم کار کوي. د فلمز نه وته چې دی نو آفر زمر راغلی دي او خدای دې وکړي چې د هغوی دغه کوم را روان وخت دی هغه زمونږ د دې پښتنې خاورو دپاره ښه وګرځي. زمونږ سره په سټوډیوز کې ناستې کوي. ستاسو ډېره زیاته مننه کوم چې را ته وخت راکړه او د خیبر ټلویزیون له اړخه تاسو ته اختر مبارک شه. ستاسو مبارک شه او دا ډېره ښکلې موقعه ده د اختر یو داسې فیسټیول راشي چې مونږ ټول هر ځای کې نن سبا هر یو انسان ګیر د خپل کارونو کې. بالکل نو اختر یو داسې دغه مونږ خپل مشرانو له ټایم ورکو خپل ټول هر څه دغه ایون زمونږ فرینډز مونږ ته مونږ له ټایم نه راکوي. نو د هغې دپاره یو شارټ میسج دی چې مونږ ټایم نه درکو نو اټلیست مونږ سره موبایلونه شته یو میسج تاسو هم کولی شئ مونږ انتظار کوو. تاسو خبره اتره وکړله او دا ګیله چې دی نو زمونږ سره هم زیاته وي چې لکه چا ته اړو میسج نه کوي. نو ما وایي که زما نمبر د سره یې خو ماته میسج وکړه ټیک شوله زه به تا د هغې ریپلای م درکړم. خبره به دله کټ کړم میسج خو به در ته وکړم خو چې ریپلای م راته بیا وکړي. نه نه ریپلای خو به تا ته چې در نه کړی شوله نو بیا ته ګیله وکړه زه دې تا نه یادوم او تر زمانه دا ایکسپیکټ کوي چې ته به ما یاد کړې. دا کله کېږي؟ مینه په تلو راتلو زیاتېږي او ته راځه زه به نه درځم مینه. نو زه خو خلکو ته وایم چې ته راځه او زه به نه درځم مینه. تیمور جان تاسو نه یو پوښتنه په لومبۍ کې کومه چې لارې خو ډېرې دي زمونږ سره آپشنز ډېر دي خو دا د ماډل او دا د فلمونو دغه طرف ته رجحان څنګه راغلی؟ اصل کې زه به چې خپله سټوري درته وایم کوم ما سټارټ څنګه کړی نو 9-10 کلاس کې هم زه او ما ایکسرسایز سټارټ کړو. ما اورېدلې وو چې لکه ماډلنګ کې ستا مین شی فوکس چې کوم دی باډي ده باډي بلډ اپ صحیح ادروایز سم نشته صحیح ایکټنګ کې چې تاسو سونم تاسو لا ایکټر سونا راځي بالکل هغه چې تاسو مطلب څنګه باډي دغه وی هغه حساب سره تاسو سره سکرپټ در کی پلار رول راشي نیکر رول راشي هغه رنګ تاسو وګه صحیح ماډل دا دغه تاسو رم باندې واک کوي صحیح زیات تر خو چې سونا اوس کسان راځي ماډلز چې سونا دغه وی زمو ماډلنګ آی ته بیسیک پته نشته بیسیک سدي سني دي هغه ایون کیټ واک رم واک کې فرق نشي کوله
ایون که تاسو نم تاسو کم کیټ واک ریم واک نو غی فرق نشي نمونه چې دی لکه موږ به اکثر غلطی نو ریم واک موږ زیات تر چې سونه میل ماډلز دی غی د پاره موږ یوز کو صحیح ایون موږ له صدا سے مرګره شي لکه ز موږ له کیټ واک مو کرا زور ته مله که فیمیل ک میل سی صاحب صحیح نو برات نه زما د پاره نه مله که کیټ واک فیمیل د پاره موږ زیات تر ریفر کو صحیح بل ز 10 کلاس کوم بیا ما 8 کلاس نو ما ایکسرسایز سٹارټ کړو چې ما دا پتو لګی چې زوس دو درې کال کې میزان لک صحیح کو اوس دا ماډل لک سر لک راځي هغې نه بعد بیا ما خپل شوټ سر سره سٹارټ کړو هغه سلولی سلولی 7-8 ایئرس بیا وشو چې دې ماډلنګ کې لګیو ایون پېښور کې هم زیات تر ټیلنټ شته حد نه زیات ټیلنټ د پېښور کې خو دی خپل ټیلنټ پیژني نه چې موږ څنګه دا مخکې بوزو صحیح ښه تاسو سره په ټیلنټ باندې هم خبرې تیرې کېږي په ماډلنګ هم خبرې کېږي موږ سره د سینما په حواله باندې خبر دی په هغې باندې تاسو سره خبرې تیرې کېږي خو کتونکو موږ د خپل روایت تر مخه تاسو ته شخصیت د پېښور ښایو شخصیت د پېښور اول وګورئ تفصیل هم درته وړاندې کوو ښه شخصیت د پېښور زموږ په شیشه باندې دی او د دغې تفصیل راته لږ ووایئ کال 1950 د جنوري په میاشت کې سرخار پېښور زیږیدلی پروفیسر ډاکټر نذیر تبسم تصویر تاسو ته په نظر دی اصل نامه یې نذیر احمد او قلمي نوم نذیر تبسم ایم ای اردو کولو نه پس پېښور یونیورسټۍ نه یې پی ایچ ډی ډیګري ترلاسه کړه او اردو ډپارټمنټ چیرمن مقرر کړی شوی ډېر ښکلی شخصیت ستاسو په وړاندې شو کتونکو موږ سره چونکې د وخت کمی وي نو په نیمه ګنټه کې موږ کوشش کوو چې څومره زموږ سره نور د پېښور په حواله باندې خبرونه دي اغم د ستاسو سره وړاندې کیږي په هغه باندې خبرې ترې کوم بل راسره خبر دی صفای انتظامات دغه خبر هم راتوه د پېښور کې یو طرف ته د اختر قرباني روانه ده او بل طرف ته د ډبلیو اس اس پی له طرفه د الایشونو او غندونو او چتولو ښه انتظامات کړي شوی دي د سرکاري گاډو سره سره پرایویټ گاډي هم په کرای اخستل شوی دي او خار کې د صفای دغه عمل شروع کړي شوی دي ډیر خولي خبره او څنګه چې په دغه کې ویل شو چې را د الایشونو د چتولو د کار روان دي نو کو دغه د ډبلیو اس اس پی محکمه ده کده پی ڈی ای دا کداغه نور څومره د صفای عملی زمون محلو ته راځي نو باید چې موږ دغه خلکو مرستو کو دغه خلکو سره په شریکه باندې دغه خپل محله پاکه کو صرف د دې پرینو چې هغه غندې واغه غندې بالکل او هم په دغه باندې بکیږي په شریکه باندې هم دغه صفای او چتیږي خالدین اله ور سره بل یو خبر دی سینماګانو کې چاوي چرشت زیات شوی دی ډیر زیات شوی دی راش وسکه چې لکه دغه بهر بیا کوم د سې د چرګانو چوک نه ترایته به ته پوری ګورو د کله خو ټول خلک خاریو ته راغلي دي خو دا د دې خبرې ثبوت چې په خبر کې امن دي امن دی بالکل وای دا چې سندرې مې خوږي دي زه سندر غاړې خا په روخ کول کړې ما هي هي نو زموږ غاسي مې ورسره نه زیات دا چرته د شاعرۍ او پروګرام درکو خدای خبر راته وای د په خبر پسندې ماګانو کې د پښتو ایچ ډی فلمونه لګیدلې دي او د دې کټو لپاره د په خبر اوسیدونکو نه علاوه د لری لری نه هم خلک راځي او د دغه فلمونو نه خوندونه اخلي ډیر خپل خبرو څومره چې دغه ایچ ډی فلمونه لګیدلې دي نن سبا خو هغه وخت هم ډیر زیات ماډرن شو زما چې کوم ناس مل مجه غو په دې باندې ډیر خپ ویږي زبا دا خبره تاسو لګ مخې کوم اصل کې پهلا و چې زموږ سونه یو تو نو پښتو انډستری تاسو ته پته ده سونه زموږ ویورز ټول ته معلومو چې دونه ایڈوانس نو او سونه زموږ ټیکنالوژي ایڈوانس کیږي دا چې زموږ فلمونه هر څه سره ټایم سره هغه ایڈوانس کیږي صحیح نو پہلا خو زب فلم لنتلم چې لکه زه فلم وګورم سینما کې رش د وجه بالکل کم اوډینس او دونه ایجوکیټډ نو دونه تعلیم نو دا غي د وجه او نن څو موږ خپل کوشش کوو چې موږ فلم لور شو ځکه اوس ویل ایجوکیټډ کسان دي خ په خبره په هر څه پیږي نو سړی له خون ورکی چې سینماګانو تم لاړ شي فلمونه موږ خا تاسو سره به خبرې تری نور هم کیږي خو موږ سره وخت شوی دی وړې شان دمي کتونکو موږ سره اوسه په خیر خبر د پیښور پروګرام کې درته یوار بیا ستړي مشي وایو مونږ خبرې ترې کولې په سینماګانو چې وړاندې د سینما کلچر څنګه اوس څنګه راځوندې شو خلک څه قتل غواړي او خلک څومره چې دینو بیا پوه شوي دي وړاندې وختونو کې به فلمونه جوړ شول څنګه چې تاسو د تعلیم یافته
کتون کو خبره وکړه نو هغه په اسانه سره دوکه کیدی هم شول کتاب د سیو ټیکنالوژي په یوز کړه نن سبا ډیر ګران شوی ده نن سبا په دې ګران پیلا خو چې فلم ریلیز شو او کوټیشن ټي وی ورو ته ټول کلب ورته راغون شو هغه د هغه د پر سینما مو د هغه د پر هر سو فن هر سبو مال ده کېده نن سبا سونا ټیکنالوژي ماته اوس وی چې سونا ایجوکیټډ کسان راځي هغه امر مایند کې ائیډیاز راځي ډیفرنت ا کمباین شنو بلډ اپ شي او دا ډیره یو وړه خبر ده خو زمو ایموشن سونه اٹیچ شوی د مونږ سونه او خيار شوی یو چې کله وړي کیو یا تیر شوی دور شي کم تاسو خبره کوي کچرتا اکټر یا اکټریس به پجړا شو کنه نو مونږ به مر سره جړل او اوس چې اوس جاړي نو مونږ ته پته ولګي چې سدي ما شومان ولګي سترګو کې ولا پیاز اچو وای ډراپ اچو نو بل دا چې لکه بیا احساسات هم کتلی شي ایموشنز نشته اوس کنه ایموشنز کم نه اصل کې دا ورته خپل فلم چې کم سین و هغه زیاتر زما کم فرینڈ دغه سره زډیر خندا کی خبر کوم را کوم نو چې کم زما مطلب نیو فرینڈ دغه کی نو هغه چې لکه د سره خبره مکو ډیر زیات غوسه نه کی ها شکل ما سدا سي ورته نو ما ته ته د خندا رول پکې سنگه کی یا سیریس رول مور نو امرګری ته کم زم پروډکشن مور ته لکه تماله صرف سکرپټ راګه خو مخه ته بنر راځي صرف راته کی مرو لګه یو سیټ ته بود رہی څنګه دا ما فرست ایکسپیرینس و ها تیمور جان تاسو نه یو پښتنه بیا بلم کوم کنه نن سبا کوم د غسندري وو وورو نوې کوم کلچر راوړاندې شوی دی نو هغه کیسه داسې سندري دي چې هغه زمون وګونو د چرایزي نو اوس هغه انسان ته خپل ځان چې د سپکس په کار چې لکه داسې زمون معاشره ده دا راته سدي تاسو چې کوم کار کوي تاسو چې کوم کول دي نو څنګه نه چې تاسو به ریولوشن راولې د دین وړاندې چې کم کار کړي دا هغه خو که تاسو چې کم کوي هغه بخوي زموږ د سوسایټي چې دا به تاسو په صحیح طریقې سره ریپرزینټ کړي زه خو به دا ویم چې زموږ نه کم پریویسلی سونه کسان کار کوي زموږ سونه سینیئر نه سي زده نه چې هغه غلط کوي یا هغه کم خو هغه خپل ټایم بینګ هغه خپل اوکې روانو او ان شاء الله چې سونه مطلب زموږ پرنګ ینګ یوت راځي مخه ته نو هغه خپل از دونه سنس ورکی چې الګه دا کار کول دی کې زه خو به وکم اک بو کم خو دی کې صرف دا اک نه دی کې زمایې می جن دی نو هغه باغه ته ګور هغه به وجود بیا کا ادر وایز هغه به چې داسې لوک کاری نه هغه به ان شاء الله غنه کوي ډیر خو مونږ تاسو د پاره دعا کوو خو تاسو ته پته شته دی مونږ چې دینو کتون غته ویلو چې تاسو مونږ خپل سیلفیز راسیم کې مونږ خپل تصویران راسیم کې چې اختر کې تاسو چیرې غستری غواګانی قربانی څنګه وکړه غوخې څنګه تقسیم کړل نو هغه کې تصویران راغلیو او ځانګړي ځانګړي تصویرانو او خپل عکسونو تاسو باندې د کتلې ریپورت حاصل کې کړم ریپورت په موږ غوړې او زمونږ چې کوم همکار دی عدنان جان دغه ریپورت جوړ کړی دی نو راځي چې د سیلفیز دغه ریپورت وګورو خیر خبر پروگرام د غوښتنې مطابق مینوالو د قربانې سارو سره سیلفیز راستولی په خوله او د مینې ډک انداز کې د سنت ابراهیمی پر کولو نوړاندې او رستو تصویران محفوظ کړی دي چا د خپل چیلو سره چا د خپل غواګانو او میخو سره پوز جوړ کړي نو چا خپل ګلالي ماشومان د سارو سره ودرولیو د قربانه غوخه د خپل خپلوانو کرا تقسیم شوې کرکه ختم شوې خلک یو بل ته نږدې شول او دعا ده چې رب کریم ټول کال مونږ دغه شان یوځای او خوشاله لري واه عدنان جان ډیر خپل خبره زما په دغه تصویرونو کې خوښه شولې چې کرکه ختم شولې خلک یو بل ته یو ځای شو او رب کریم نه دعا ده چې مونږ ټول کال دغه شان دی یو ځای لري امين سم امين او هم دغه میسج دی دغه قرباني هم دغه میسج دی د دې اختر چې دا نه چې مونږ قرباني وکړلې غوښه صرف دی یو بل کرے ویشلې دا پریکټس چې دی اوس مونږ ټول کال جاری وساتو زمونږ په چم گاوند کې مونږ سسیز وروړو چې هغه وي کرے ویشو کو فروټ دی ک مو په کټوي کې سهم په خو او ځکه په چم مالت کې خام خام تقسیمو کسنګ بالکل دا کول پکار دی او دا زر خو دا خطر کې پته نشته ما کې څه جذبر او چته شوی یو خو ما مرور پخلا کول او بل دا خبره چې کله چا کړه تر نو کنه خپل چم گاوند کې خو زمو دونه مصروف ژوند چې په خار کې موږ کلو نه تیر کو خو چا کړه لاند نشو چا کړه تر نو مرته وې د څه چل بو کوم دا غو خرچ دا وېم دا په دې بانه منه لکه یو بانه بشي لاړ بشم او دا غدا خلک به موږ رم چې دا نه وی خلک راغلي دی ویل راغلي څنګه دي څنګه نه دي موده تیر شو پته نه نو په تاسو کو چې تاسو اختر څنګه المانزه او بیا د خلکو کړه د تاک سلسله څنګه و
زمون خو اصل کې پلانې اختر وس چې کمی هم په خبر کې تیر شي د قربانیان ټول ارسي اخو وی بالکل او هغه نه بعد چې بس قربانیان نه فارغ شو بیا خو دونه ستړي یو بالکل زنانو ته خو پته نه دی ورځ خو بدل کې تیر شي خو پته نه کوي بس صرف وخه دا سره کې راګه بالکل او دوه مورز بیا مرګرو سره اوټینګ وشرو شي بس هغه باندې وس تیر شي او نور چې زمون سونه ګیدرینګ کې یا نور دا غنو پلانې اختر دا سور وځي دا ټول فیملی لمو ورکړي تاسو خو چې دی لکه ماډلز لایف هم نسې ډیر بیزی وی په اختر کې چې دی یو ګلشن شیډول را جوړ وی فلمونو کې کار کولی خلکو لچ دینو شوټینګ کول وی کنه کار ډیر زیات پروډکشن هاوسز کې ډیماند ډیر زیات خلکو راځي خو بیا درته وایي چې روان وختونو کې تاسو پلانینګ سدي کم داسې افرز دی د پښتو فلمونو د اردو فلمونو سبق کوي پر روان وخت نہ ان شاء الله دا ما خپل دا پلان دی چې سونا مخ کې ماته کار ازي سٹارټ کې مونږ به ار رنگ چې کم شوټ سو مونږ به او کې چزا 800 کې کپې به ور کولا نه به بجټ به نو مونږ به 800 کې خو زما خپل مطلب ګول دا دی چې خکار وی لګ دی وی خو چې خو وی صحیح مطلب چې زمون مخ کې ایم ایچ ینګ یوت باندې خبرو دانی چې بس صرف شوټس شوټ شوټ صرف دا خبره مې تاسو د یوت خبرو کول نو کن نو وی کول نو وی یوت چې دی ماډلینګ ترازی فلمونو ترازی څنګه سان پلیټ فارم هغه ته ورکول شو زغی ته دا سان چې هغه خو فرست اف ال کاغي به مونږ اکټینګ کو پزاند اکټینګ خوړیو کی صرف دا نه چې بس ته مرګری سره ودره دی هغه سره د دودره خبرو کی الګا ته باډي لانګویج ار سشته بس ته اکټر شو دا شي نه ده تاسو میرر ته ودره کی خپل ایکسپریشن چینج کوي ایون د جړه جوړه وي دا میرر ته چې سړی ودرېږي چې جړه ایکسپریشن جوړي هغه پس ځان لخندا ورږي چې ته پهلا ځان پس نه خاندې نو آل ته هم ته بیا وګي صحیح بیا که ته ماڈلنگ لرا ځې ماڈلنگ کې د ټولو نه مین شی ستا باڈی بلټ اپ پکار دی صحیح چې باڈی دی نه وی ځکه ستا ټول لایف چې کوم شوز کیږي ټول لګ کی تا ټول ډیزاینر ناشته انټرنیشنل نیشنل ټول تا سره ناشته نو چې ست سنگه پریزنټیشن ورکې ز تاسو لوس د ډیزاینر ډریس درکم دتا تم دی کې واکو کا ستا واک صحیح نه ستا سونا ارتګر تا سره سونا اډینس ناشته دا غیم نه خوخي صحیح باڈی سونا خوي او ز ډریس واچوم باڈی صحیح ده زرا وان بل د ویل ک د سر اخوان کی زبه معلم تیمور جان نن سبا کو ګورو د شارټ فلمز ډیر زیات یو ریولوشن راغلی دی هر تن چې دی لګیا شو دی خپل موبایل فون باندې چې دینو شارټ فلمز جوړی جی جی مونږ په دې باندې څنګه داسې نور کارو کو چې دا یو معیاري فلمونه مونږ د دینه جوړ کو د خپل پښتونخوا خپل پیښور دا پکې خره پرزنت کو اصل کې زبه دوه مچ زمونږ سونه ینګ یوت دی ټیلنټ شتور سره او ماغه چې سٹارټ کما کما خوا پلیټ فارم نشته صحیح نو اغي او ماغه خپل ټیلنټ چې کم دی خپل موبایل ثرو باندې اگر ریکارډ کیو مونږ ته پریزنت کی چې مونږ کې ټیلنټ شته خو دا مونږ یو صحیح پلیټ فارم اغي ته پکاره صحیح نو زم چې هغه سونه مرګری دی اغي دم دا ټیلنټ مینټین ساتي صحیح شو هغه دې ډاون اپ پکې دغه کې خو مخ کې چې تاسو بیا سونه ورځه صحیح شو نو تاسو اغي سره سره تاسو خپلم دا ځان له مایند جوړوي چې دا خو زما بس جس انټری ده دینه مخکې دا ما مین ګول چې زه په غټ سکرین باندې راشم او که یو لوز را سره وکې چې زمونږ د خیر خبر د پیښور د کم پلیټ فارم دی دا به یو د دوی لپاره بریج جوړ کو تاسو چې څومره کتون کو پتاسو کې ټیلنټ ته مونږ سره رابطه وکې د د براشه زمونږ سره بناسته هم وکې تاسو به د تیمور جان سره مونږ ملو هم کو او تاسو چې څومره د وړاندې تلو صلاحیتونه دي اوبه مونږ را برسیره کو او به ګورو چې تاسو کولای شئ کنه خبر ټلویزیون کپتیر وختونو کې وګورو نو سمره زموږ په شانتي کول چې دی غیر اوچت کړی دی او هغه په مختلفو زینو کې اډ کړی دی او هغه د سندرو په میدان کې دی هغه د ماډلینګ په میدان کې دی هغه تاسو په شان د شاعرانو خلک دی ما ته بیا شعر را یاد شوې تاسو پورې جی جی بالکل بالکل چې جګړو جلوسونو او جرګو ته حاجت نشته یو سو سړی په کار دی خو د کار سړی په کار دی هاي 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 ډیر خدي ډیر خدي ډیر خدي ها زمو سره خو پروګرام ختم شوی دی نو دغه تصویر راته دغه تصویر به وړاندې کوم دغه تصویر وګوره او دغه تفصیل هم درته وړاندې کوم تصویر وګوره زمو سره ډیر زیاته ضروری خبره ده جی بالکل مغل په دور کې د پیښور گورنر محبت خان په نوم تعمیر کړی شوی تاریخي مسجد محبت خان تصویر تاسو په نظر دی د هغه زمانه هنرمندانو د لاس جوړ شوی د خایسته محرابونه ارچس او نقش نگاری تاسو کتې شي پیښور ته هنرمندانو خارځه کویل شي چې دلته اوس هم داسې ګڼ شمیر هنرمندان موجود دي کوم چې نسل در نسل خپل او مشرانو هنر یې محفوظ ساتلی دی ډېر ښکلی او معلوماتي تصویر او کتنګ تاسو ته یو یادګرنه په هر پروګرام کې درکو خلونه تا بیا هم در کوم چې تاسو سره داسې معلوماتي تصویرانی خوندور تصویرانی به خبر کیسه یو زیاته ویزټو کې اوسیز د باندې خولې کېده
په خپل موبایل کې هغه تصویر وباسي او مونږ ته خیر خبر د پیښور زمونږ پیج دی په فیسبوک باندې هغه باندې مونږ ته راسته ولې شي. تیمور جان ستاسو ډیره زیاته مننه کوم چې تاسو وخت راکړ. تاسو ډیره زیاته مننه او زموږ کوشش چې تاسو بیا بیا راوړئ دلته کې او تاسو مخامخ کو تاسو نو مونږ هم فیضیاب شو. اوم د دې سره د خیر خبر د پیښور خبرونه وخت پای ته رسی. مالا د دې پروګرام کوربه امین مشال او زمو ملګری قربانی توبا شاله ورکه اجازه په دغه دوا چې هر چرته خاط آباد او خوشاله اوسه. تخپل ځان او تخپل چمګاون ډیر خیال ساته. شپه مو بخیر. الله پامه.